اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زو د ټول ناول د میډیا د مرګرو ډیر زیات مشکور ممنون یم چې موږ له په شارټ نوټس باندې چې کم دی ټیم راکو او زموږ د پریس کانفرنس ته چې کم دی رالو نن چې موږ کم پریس کانفرنس کوو دا د فروری په 26 تاریخ 2022 باندې یو انسیډنټ شو چپای کې یو گاڑی باندې فائر شو دا گاڑی نمبر ایل آر او 7475 چپای کې پد سبحان قطر کې شو او دا غسر دا غرور واقف خان او ټیکسی ډرایور ارشد زخمی شو او د دې یو مرګره عباس اکبر شه کم دی دے پکی خدای پاک معجزانہ طور باندې کم دے بچ کړو چونکہ دا د شپې کیسو مقدمہ رجسٹر شو د مجروح واقف خان په مدیت کې چې زما رائټ سایډ ته ناست دي دی د نامعلومو کسانو خلاف چې کم دے داویداری وکړه کله چې کیس رجسٹر شو ڈی پی او صاحب ضلع ثوابی محمد شعیب خان ایس پی انویسٹیگیشن صاحب محمد فیاض خان دیکھیے پرسنل انٹرسٹ آگے سو آؤ پولیس تھے چکم دے سی چو صاحب تھا داغا ٹیم چکم ڈی سپی رجڑو ابھی تو ڈائریکشن ورک ہو چی کے تاسو خپل محنت ہو کے اودا یو ظلم شوے دے اودا ملزمان چکم دے زر تر زر چکم دے تاسو پوائنٹ آؤٹ کے او بیا ددی چکم دے اریسٹ ہو کے او ددی نے چکم دے ریکوری وغیرہ چکم دے تاسو کے چونکہ انٹریس کی سو پولیس کو دیکھے چکم دے مختلف مشت بیگان چکم دے راوسل انٹاروگیٹ ایک للو د دغه نه علاوه سائنٹیفک طریقہ کم چې زمون په سائنٹیفک طریقہ د ایویډنس کلیکشن دے په هغه تھرو باندې کم دے پولیس په دې کې محنت وکړو په دغه رڼا کې چونکه وخت تیرېدو بار بار چې کم دے ڈی پی او صاحب محمد شعیب خان و سره ایس پی انویسٹیگیشن صاحب محمد فیاض خان او ڈی سی پی رزلٹ سرکل بیا ایون ما د مری فریق سره چې کم دے بار بار ایس ایچ او صاحب چې زمونږ بیمار دے په اسپتال کې پروت دی الله دې ولہ صحت ورکړي بار بار د دې سره کم دی میټینګونه وشو او دا مثل مقدمه چې کم دی دا کیس چې کم دی تفتیش دی سره به وقتاً به وقتاً چې کم دی زمونږ رابطې وي او دا به دې سره چې کم دی ڈسکس کېدو په دغه دوران کې موږ ته سائنٹیفک ایویډنس کلیکټ شو او هغه چې کم دی موږ د دې مقدمې د مدعی فریق سره د واقف خان دی سره او د ارشد سره چکم دے ڈسکس شو ارشد پاغی بان چکم دے ایگری شو او پدی مقدمہ کے چکم دے ارشد 164 کو دا اگے 164 پرنا کے دا اگے ملزم شنارس ولد حجاب خان ساکن امان کوٹ دے منگ انٹاروگیٹ کو ارسٹم کو او دا ارسٹ کے دلو نپس چکم دے دے منگ انٹاروگیٹ کو انٹاروگیشن دوران کے چکم دے د دو کو ایکیوز کم چې د دو شریکی واردات دي دا غین هونه واغسل او بیا هم هغه چې کم دی منګه د مدیان سره چې کم دی ډیسکس لو او مدیان پاغي باندې کنوین شو چې واقعي زمنګ دا مرډر یا زمنګ چې کم دی دا مجروحیت چې کم دی یا دا فایر چې کم دی دا د پلانکی او پلانکی پلانکی چې کم دی کړي په آی کې چې کم دی پرون واقف خان مجروم چې کم دی 164 کو پدې کې الحمدلله زمونږ یو مزم شنار شکم دی ارشت دی زما په بیگ باندې ولاړ دی او ان شاء الله دا افسرانو طرفه دا ڈی پی او صاحب طرفه دا حمزه صاحب طرفه مونږ طرف ته مونږ ته سخت ډایرکشن دی ان قریب به ان شاء الله دا خپل چې کوم مزم دی مونږ به ان شاء الله گرفتار کو او میډیا ته او د انصاف کټره ته به چې کوم ان شاء الله پیش کو. تھینک یو.